السلام علیکم ملګرو، امید لرم چې ټول به روغ جوړ یې. ملګرو، تاسو په ټیک ټاک باندې یوټیوب باندې تاسو دا ګورئ چې ډېر خلک یې څوک یې ماله 500 روپۍ راکړه زه درته آی ډي جوړوم، بل یې ماته 10,000 راکړه، بل یې ماته 5,000 راکړه. نو دا پښتانه زموږ سادهګان جوړه په مختلف قسم سره یې لوټ کړل. نن زه تاسو ته د یو ایس اکاونټ نه فری طریقه ښیم. 1 روپۍ ماله مه راکوئ، بالکل فری. په پاکستان کې به د یو ایس آی ډي جوړوئ ټیک ټاک او خپل ارننګ مو پې شروع کوئ. تاسو به داسې کار کوئ چې دا ویډیو چې دا د سټارټ نه ونیسه اینډه پورې سټپ بای سټپ صحیح وګورئ. نور د نه زه دې پیسې میسې نه اخلم، دا صرف صدقه جاریه ده. ما ډېر ملګري په دې ټیک ټاک باندې وکتل، زه مجبوره شوم دا ویډیو جوړولو باندې چې ما وی راشه دې ملګرو له دا ویډیو جوړه کړه فری اف کاسټ. دومره به کوئ چې ما به په ټیک ټاک باندې او په یوټیوب باندې سپورټ کوي. ویډیو رانه لمدې کېږي، راځئ زه تاسو ته سټپ بای سټپ طریقه ښیم او دا زده کوئ. صحیح ده؟ او ویډیو نور ملګرو سره هم شیر کوئ چې دا ټیک ټاک مدارین چې کوم دي چې دی خبر شي، چې دی ته پته ولګي چې دا فری جوړېږي. صحیح ده؟ نو راځئ ما سره. اچھا ملګرو، دا سکرین ته رالو نو تاسو ته دا ښکاري دا ډاونلوډینګ دا ما آلریډي ډاونلوډ کړي دي. دا دې کې تاسو ته به دې لینک زه به د ویډیو ډسکرپشن کې خامخا در کومه. نو دا تاسو وګورئ، دا 2 ورژنز دي که نه. دا یو دی کې ټیک ټاک ته جو کوم چې لیټیسټ ورژن ده یو غه ده او یو سره پلګین ده ټیک ټاک ورسېدي. نو دې کې به تاسو پهله دا ټیک ټاک ورژن چې کوم ده دا به انسټال کوئ. صحیح ده؟ چې دا تاسو دا انسټال کوئ نو دې باندې تاسو انسټال آپشن به دغه کوئ چې تاسو دا یقیني دا به اوپن کوئ نه، دا صرف ډن کوئ. صحیح ده؟ دا به تاسو په ډن باندې کلیک کوئ او اوپن به یا نه کوئ. تاسو ته نن زه فری طریقه ښیم ښه فری، تاسو دې باندې دې څومره پیسې اخلي. صحیح ده؟ نو ورسره دې کې دا پلګین ده، د پلګین باندې اوس تاسو کلیک کوئ چې دا پلګین داسې کله ډاونلوډ کوئ که نه، دا به انسټالیشن کوئ نو دا به تاسو اوپن کوئ. صحیح ده؟ دا ډایرکټ دا به څه کوئ، دا به اوپن کوئ. چې دا تاسو اوپن کوئ نو دې کې تاسو دا ښکاري کم دا فورس ریجن دغه چې کم ده نوټ دا به آف ته دا آن کوئ. دا ما آن کو خو نور به نه چیړئ، بالکل به نه چیړئ. صحیح ده؟ واپس لاړ شئ، واپس ګورم ټیک ټاک انسټال کړی ده، دا ټیک ټاک اوپن شو. تاسو ته په جی میل باندې زه تاسو ته آی ډي جوړوم ښه ان شاء الله یو ایس آی ډي. تاسو به موبایل نمبر نه یوز کوئ. صحیح ده؟ دلته به تاسو خپل جی میل آی ډي یوز کوئ. صحیح ده؟ او پاسورډ به هم ولا ویر کوئ او ډیټ اف برث چې کوم ده 18 سال نه کم نه، چې 18 سال نه کم به نه وي. صحیح شو؟ دا ما سره آی ډي څه شوه کریټ شوه. دا تاسو کتی شئ بالکل د یو ایس آی ډي موږ سره په پاکستان کې بغیر موبایل نمبر موږ سره کریټ شه، بغیر وی پی این وغیره هم نشته پکې. صحیح ده؟ دا خبرې پکې ختم شوې وی پی این وغیره. نو تاسو ته بغیر وی پی این ما ټیک ټاک آی ډي انسټالیشن طریقه اخوله. دا تاسو وګورئ، دا کریټیو ټول ته چې راشئ دا وګورئ، بالکل دا وګوره کریټر پروګرام بیټا، کریټر پروګرام کریټیویټي پروګرام بیټا ته بالکل دا رالی آپشن پکې شته. صحیح ده؟ تاسو کم چې زوړ ټیک ټاک ته بس دا څه کوئ، دا ان انسټال کوئ، دا ختم شو ورسېدي، دا به ختم کوي او دوباره لاړ شه ټیک ټاک انسټال کا د پلی سټور نه. دوباره چې تاسو ټیک ټاک انسټال کوي اماغه آی ډي پکې کوم چې تا جوړ کو اماغه آی ډي پکې راشه، دلته پکې لاګ ان شه. چې لاګ ان شي بالکل اماغه به ان شاء الله تاسو ته شو کیږي. صحیح ده؟ په کوم جی میل چې تا آی ډي جوړ کړی دا هغه جی میل آی ډي او پاسورډ بدلته انټر کې او بالکل دا وګوره دا موږ سره د یو ایس آی ډي موږ سره ټیک ټاک جوړه شوه. تا کریټ سټور باندې کلیک کی، دا تاسو وګورئ بالکل اماغه کریټیویټي پروګرام بیټا بالکل دا موږ سره راغلی ده. صحیح ده؟
ملګرو دا دی کې تاسو به خپل یوزر نیم او دا شنو تاسو به چینج کولی شئ. یوزر نیم شو یا خپل کم نیم دا نیک نیم دا نو پکچرز پروفایل پکچرز چې کوم دي دا ټول تاسو بالکل بعد کې دا کولی شئ اپډیټ کولی شئ. صحیح دی. تاسو باقاعده د باندې خپل ویډیوګانې بالکل اوس شیر کولی شئ اویر کولی شئ. صحیح ده. دا پروفایل پکچرز دا پروفایل پکچر می اپلوډ کو او باقاعده خپل ویډیوګانې بالکل په دې باندې اوس شیر کولی شئ. یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ. صحیح ده. الله حافظ.